نن موږ پنځم درس ده او پیج سیټ اپ په نوټ پاډ کې نو ان شاء الله په همدې ترتیب سره مخکې هر یو درس پریکټیکل تاسو ته ښیو. هغه ملګري چې نوي یو ځای شوي دي یا دغه ویډیو ګوري چینل سبسکرایب کړئ. راځو پیج سیټ اپ ته. په دې کې پیج سیټ اپ دومره ډېر مهم نه ده که موږ داسې کوم فایل جوړ کړی چې هغه موږ پرنټ کوو یا پرنټ لپاره جوړ کړی نورو پروګرامونو نه استفاده کوو خو دا یې هغه ابتدایي شکل ده. زه به دا معلومات تاسو ته بیا هم درکړم خو د دې استعمال دومره ډېر نه ده په پرنټ کې. پیج سیټ اپ کې اول څه شی ده؟ پیپر څه معنا یعنې کاغذ. کوم کاغذ؟ لیکل په نوم باندې دا د کاغذ یو شکل ده. A3 بل اندازه ده. A4 عادي کاغذ ده یعنې هغه کاغذ کوم چې تاسو سپینې ورقې ګورئ دغه په بازار کې چې عام خرڅېږي دا A4 کاغذ ده. همداسې A5 B6 B5 اګزیکټیو لیګل معمولا دغه دولتي فورمونه دي دا اوږده چې اوږدوالی یې لږ زیات وي او بر یې لږ زیات وي. لیټر چې ده هغه لږ دی نو دغه وړکی ده یعنې له A4 نه لږ وړکی ده. همداسې نور خو معمول له دغه نه موږ استفاده کوو یعنې دا هغه عادي کاغذ ده چې په بازار کې دغه سپینې ورقې موجود وي هغه 400 300 200 چې په یو ریم کې موجود وي. سورس موږ سره اوس هیڅ سورس نه ده موجود نو ځکه موږ اورینټیشن څه معنا؟ دغه زموږ دا صفحه چې د کوم شکل باندې راسي دې صفحه په داسې شکل راسي او که په اوږده باندې داسې راسي. پورټریټ داسې په اوږده کې لینډسکیپ ووایو موږ دا په ساره باندې راځي یعنې په پرتو باندې دې شکل باندې راځي. مارجن دغه ساحه چې کومه موږ دلته ورته ګورو څنګونو کې او پاس چې کومه خالیګاه ده په دې باندې ټکسټ نه پرنټ کېږي. زه ورته وایم لیفټ سایډ یعنې چپه خوا معمول موږ چې ورته مخامخ ناست یو زموږ ښی خوا راځي نو د کمپیوټر هغه چپه خوا ده. زه وایم 2 دا ګوره 2 انچه په اندازه باندې ځکه دا په انچز کې ده دلته مې ته ویلي چې په انچز کې ده. زه ورته وایم 0.5 یعنې نیم انچ دې وي. ښی خوا دې نیم انچ وي او ټاپ او باټم. ټاپ دا ده باټم لاندنی حصه ده. زه وایم چې دا دې یو انچ په اندازه دې پاس خالي پاتې شي د یو انچ اندازه دې لاندې خالي پاتې شي. هیډر کې داسې شی ولیکئ هر څه چې تاسو لیکئ. زه ورته لیکمه ډیسکټاپ او فوټر کې دې ولیکئ کېږي اوکې ووایئ. دغه شکل به تاسو ته کاغذ په همدغه شکل چاپ کېږي کوم چې اوس موږ سیټ اپ وکړو. او راځو پرنټ ته. دلته کلیک وکړئ ډایرکټ تاسو ته پرنټر راځي. پرنټر مختلف دي له شارټکټ نه که ځئ کنټرول پي خو شارټکټ یې اسانه طریقه ده. اول به خپل پرنټر سلیکټ کړئ. موږ سره اوس پرنټر دلته نه ده انسټال نو که پرنټر انسټال وي موږ کولی شو چې هر یو پرنټر چې زموږ خوښ وي هغه پرنټر به داسې سلیکټ کړئ همغه پرنټر دغه پرنټ خو ما بای ډیفالټ PDF سلیکټ کړی دی. رینج دلته پیجز رینج بیخي شته نه هغه ځکه نشته چې موږ سره صفحې کمې دي. دا څه وایي سټیټس څنګه ده ریډي ده. لوکیشن که چېرته نیټورک کې موجود وي بیا په نیټورک کې تاسو ته د هغه ډیټیل درته ښیي یا IP درته ښیي یا نوم درته ښیي. دلته راځو د پرنټر نور سیټینګ هم ده موږ کولی شو دلته لینډسکیپ پورټریټ او د دې سیټینګ بدل کړو. دې صفحې سایز هم دغه جنه بدلولی شو همغه کوم سایز چې ده خو دا اوس دومره ډېر مهم نه ده نو دلته پرې ډېر کار نه کوو. دې باندې به بیا انسپورټ کې انشاءالله په ژوند به بیا په مختلفو شکلونو باندې د پرنټ سیټ اپ راځي هغه بیا سره پرنټ کوو او هملته به پرې کار کوو. دلته اوس دا ډېر لازمي نه ګڼم چې په دې باندې اوس خپل وخت ضایع کړو. او فاین پرنټر که چېرته په پریفر کې کوم پرنټر وي یا زموږ سره په سیسټم کې موجود وي نو هغه موږ له دې نه راځو نیټورک ته راځو. نیټورک کې ما سره نیټورک نشته ځکه زما دغه کمپیوټر نیټورک سره نه ده وصل. چېرته نیټورک سره وصل وي دلته به لاندې تاسو ته د همغه کمپیوټر نوم او کومو کې چې پرنټر موجود وي هغه دلته وښیي. خو هغه پرنټر چې چا شیر کړی یعنې شریک پرنټر وي شخصي نه وي یو کس چې ځان لپاره انسټال کړی وي هغې کې نه هغه تاسو ته نه ښکارېږي خو کوم چې شیر وي هغه به تاسو ته ښکارېږي. دلته ورته کلیک وکړئ او سلیکټ به کړئ. د هغه نه پس بیا تاسو ته د نیټورک پرنټر کار کوي. نمبر آف کاپیز څو
یعنې پرنټ ورکوي ځکه دا پی ډي اف ده مغه یو کاپي کار کوي نور کار نه کوي پرنټ بټن ووهئ نور به دا تاسو ته پرنټ سي خو اوس چې دا آپشن زیاتره موږ ته ولې اویلیبل ده چې صفحې دلته کمې دي دا زه راواخلم او آخري کمانډ د اگزیټ که چېرته موږ دا کلوز کوو یا یې بندوو دا به په دې خان باندې پریکټس وکړو چې بیا موږ سره پاتې نه شي اگزیټ ووایو دا به لرې شي ښه اوس راځو یو څه شی چې موږ کاپي کوو یا پیسټ کوو ایډیټ معمول د دې ایډیټ سره کار لرو کنټرول زید هغه څه چې موږ ډیلیټ کړي دي هغه بېرته راولي بیا کنټرول زید دا به بېرته راولي ښه اوس راځو کټ چې کله موږ یو څه کټ کړي نه وي سلیکټ کړي نه وي نو نه یې شو کټ کولی دلته راځو کټ یا یې شارټ کټ ده کنټرول ایکس راځو دلته کټ بېرته څه شی کولی شو همدغه پیسټ کولی شو کنټرول بي یا دلته دا انتخاب کړو کنټرول ایکس کټ هم کړو یو څه لاین یا دوه لاینه کله چې موږ دا انتخاب کړو کنټرول ایس یې شارټ کټ ده د کټ کنټرول وی د پیسټ ده که چېرته یې موږ کاپي کړو همدغه کاپي کوو ګوره کټ او د کاپي ترمنځ دا ده چې کټ اصلي کوم لیکل چې موږ کړي هغه لرې کوي او کاپي چې د هغه لرې کوي نه زه اوس دا انتخابوم کنټرول سی کاپي یا دلته راشه کنټرول سی کاپي راشه یو ځلې بیا کنټرول وی پیسټ کوي یا دلته راشه کنټرول وی پیسټ کوي مختلف موږ زیات پیسټ کولی شو یا یو ټیکسټ موږ څو ځایه پیسټ کولی شو اوس راځو ډیلیټ دغه انتخاب ته هر څومره چې ته غواړې ډیلیټ یې کړې په کیبورډ کې ډیلیټ بټن ده له دې نه هم استفاده کولی شو دغه انتخاب شوی چې موږ لرې کوو له بیک سپیس نه هم استفاده کولی شو او که غواړې چې یو لرې کړو بیا دغه بیک سپیس یو موږ ته څه کوي لرې کوي دې پسې راځو فایل فایل کې موږ څنګه کار کوو موږ ټول فایل کوم شی فایل کوو زه وایم ام هر ځای چې ام وي هغه ما څنګه کې پیدا به کړي او اپ بېرته به پورته لاړ شي که چېرته ښکته راځو هغه د ښکته انتخاب وکړو که پورته ځو بیا یې پورته انتخاب وکړو موږ کولی شو ترو انټرنیټ یو څه سرچ کړو هغه سرچ موږ دغه ځینې کولی شو ښه کنټرول اف مو ویلې د فایل لپاره استفاده کېږي که چېرته ام موږ لیکلی ده F3 ډایرکټ نور موجود نه ده نو که چېرته دلته راشو صحیح ده دلته راځو اوس په بل شته لاندې بیا راځي اوس کیبورډ نه که پریس کړي هماغه طریقه ده یعنې بل موږ ته دې پسې چې هماغه حرف پیدا کوي پریویس کنټرول شفت F3 باندې موږ پریویس ځو که نه F3 باندې نیکسټ یعنې دې پسې چې کوم یو موجود یعنې ښکته راځي ریپلیس کې زه وایم ام په وطن باندې بدلوم ام په وطن باندې یا په خان باندې بدلوم فایند دا چې پیدا شو اوس ورته وایم ریپلیس دا یو یې بدل کړي دغه یو خان بدل ام په خان باندې بدل شو که ټول بدلول غواړئ ریپلیس ټول بدلیږي اوس زه دغه ام رااخلم دلته خان لیکم او پیسټ کوم بېرته په ام باندې ریپلیس آل ټول دلته په خپل حالت باندې راوځم